हाल में दाज रो गोरा नोजा हाल में दाज रो गोरा नोजा यारे मन آقا جان به روز رو غواله زهیبا آقا جان به روز رو غواله زمات خاطره پلیز زهیبا زد آقا نومه مورد نغواله ما آقا جان پلیز دخبل مخنه ده دروغ و ده سختی و ده نفرت لره که ستاسو ده دوانو ده انا ده جنگ مانه زما رور زما دوست هر سو آغشتل हेलो मेरोज बाबा शुद्ध चा फोनो बाबा तासो बाबा मेरोज तासो सवाय वलिना हवेले त जमा ताका जान ख्वाला द जोहिब ख्वाला सबर बेरोज द लालजी सर खबर को बदासी हालात के जवाजी चरता मजा सर वक्त निष्ठ रोही बाबा बाबा जोहिब बाबा बेरोजा बख्तियारा बेरोज रागे आगा जान जोहिब कम से थी लाड़ो देर तेरे लाड़ो तार हाथों के ना वक्त वाले को सोहेब तर के कोलाओ का सोहेब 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 ओगोरा ओगोरा स्तारो रागले दे बेरोज सोहेब ओगोरा जरागलम जहावेले ता वापस रागलम स्ताखवाल दागा जान खवाल सोहेब तरके कोलाओ का जोहेब जोहेब मशर काका प्लीज संभाल के खपल जान बच्चे ता निश्ता पता खुद ही माना खपा दे तो हुआ है कना चीज जरा अगलम जोहेब दाव गोरा यार जरा अगलम जोहेब शेल काले हुशू मारोर सीने पूरी ने दिनी वाले जखपल रोर सीने पूरी ने वल गाड़म जखपल रोर सर अमीना कोल गाड़म जोहेब اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. زرمینی بچے مجاڑا زرمینی ستا بابا بتا سر سمرا مینا کولا تجھے دا سے جاڑے نو آگتا با سمرا تکلیف رسی. زرمینی مجاڑا بچے جاڑا ما بچے بابا دی چرتا دیولی بابا دی چرتا دیولی موری بابا دی خاک کرو بابا دے خاکو تانا نا بوری آگا تا چڑتا یوازی نبی پریخے ہو تانا نا آگا خاکو ولی تالا لگم شرم ندردلو ولی چی تا خپل پلار خاکولو خپل بابا جان دے خاکو ولی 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 موری پلیز پلیز ولی بابا تے سشو ولی موری پلیز سنبھل کے خپل زان زمار کلیز بھی کنا ولی وش بابا دے واپس را والا زوہیب زبت آگا نا بغیر سنگا جون تیرو موری پلیس کبو کی خپل زن زوہیب مالک زما زوہیب واپس راولے زوہیب زوہیب ولی ڈاکٹر راغے جی کاکا اوس دارجوبن بچی تے بیت سنگا دے ڈاکٹر رویل چلک ساتھ کے بہوش کی راشی آغا جان ولی ہی زماز ویل پری خود ہمیش تپارا مگ ندلری لارو مختیارا زما خبرو منا دکستاد دپارا کمری تلاش آرامو کا پلیز گورا کنا سنگا لکو آغا ہمیشہ میں ماتوی آغا جان پہرو حسراؤں والا رازی بابے روزو منگ دوارو خپل بلد بری خودو ما خو بے روز را وستا خو اغلالو بے روز در ملانو شو اغلالو آغا جان زستا سو سنگ زویم تا سو مانا خوش آلے زویبا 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 آقا جان بختیارا آقا جان آقا جان
داغا جان طبیعت ډیر خراب دی بهرام، هغه ته اٹ اٹیک شوی دی. نه ته ته کور کې د مور او د زرمینې خیال ساته، دلته ما سره مشر کاکا شته. اوکے اوکے د الله پامان. مشر کاکا، ولی زما در اور ته خمل استرگی ہوچی ندی، داغا جان غمز غمولو ہمت ما کی نشتا. آغا جان تب ہی سمنے کی گی مشر کاکا، انشاءاللہ ہوئی بٹک شی. مازو حفصر مینہ و نکلے شوا، اغمی سنے ترا جوخ نکلے شو. کدا غا جاننا دا ما فیمو کمیلہ و نشوانو، سبخ پل زان سنگ ماف کما. بشر کاکا فونم نه ریسیو کړي، ما خور ته ډېر ټلیفون وکړل د سحر راسي، ما او فرا هغه ته سو پیری فون او ټیکس وکړو، خو د هیڅ جواب یې را نه کړ. تر اوسه روحي ته پریشانه کېږه ما، ګوره دا خپل سکه کې شرور و پات شوی دی، او د خبر مې لایو سره دلته نه تللی دی، هغه پریشانه خو به وي کنه. زه د پکې لا بل ټپ کوم رور لاله جی، په شلو کالو کې یو ځل تپوس ته دې کړی د خپل رور، اچانک څنګه رالو دا خلک؟ خدای خبر چې رورې مړی کنا، چرته بیروز واپس پوتلو چکر کې د اهی کور والو سره ډرامه نه کړي. خدای ته ګورې امي، یو خو ترور دا ول نم ډیره پریشان ده، او تاسو په دې ګډوډو خبرو هغه نور خو مو پریشان کوي. یره د مرګ په باندې به هغه د فار پلار حالت بوتل ول غواړي. مو ایستاغه خلک نه پیژني. بابي صحیح وای، څه سازش یا ډرامم کې دي شي. ما ته به روز د ایسارو له څومره کوشش وکړو، دا مې مرته چې لالجی ځان سره بوزه، خو هغه زما یو مونه منله. ترورې تاسو پلیز مه پریشان کیږئ. فارا پلیز تم ریلیکس شه. اوبه کې د فارا پلار فون. نو زهیبا تا زمانه د لرت لو تیاری کولا، زه کدی په خیرنې شپه تر سهاره پر ما سره خبرې کولی. ولی زهیبا آخر ولی قلم تا زما په سترګو کې اوښکې لیدل نه غوښتل، او نن دې ټول عمر د پاره زما سترګو کې اوښکې پرېښودې، او زه دې یوازې پرېښوستلم. تا دا هم سوچونو کو زو آغا جان استا بچی بستانا بغیر سنگ جونتی رہی. بابا ولی زما لوری سوشو، سوشو زما نیازبینی سوشو. امی بابا چرت لاړو، بابا دی لاړو، امی اوس بابا والا خوب کې راغلیو، ما سره ډېره مینه وکړه، او ما ته وی سر مینه پجاړه. نو زرمینه و دا بابا خبره منی کنا. امی امی بابا مون پر خوی دو چرت لڑو،
چرم کور کی نشنا سوکم نشنا امی سے ڈے رہی ہے رہے گا چیزر مینہ ورطا دعا گانے کئی نو آغا جان بے ام کور تا ذر راشی بے روز تو غاجان دوانا پیو مضبوط رسے تڑے لشوئے ہاگا رسے پشلو کالو کی حسب پشلو سدو کی بمو نشلی گی آغا جان آغا جان ماں معاف کے ماں معاف کیا آغا جان زوہیب خو مونگ پری خود ہو لڑو آغا جان خود تھا سو ماں داسے ماں پرک دے داسے ماں پرک دے آغا جان پا ماں کس تاسو دا غمز کا مولے ہو سلا نشتا ماں کس تاسو دا غمز کا مولے ہو سلا نشتا آغا جان آغا جان ماں معاف کیا آغا جان ماں معاف کیا آغا جان مشر کاکا پلیز ولی بچے وہ اخبلا آغا جان تا دی ہوا ہے کنا وہ عورتا چھے تبا ٹکے گے زمان دا خاطر ہے بتا ٹکے گے وہ عورتا کنا ولی وہ عورتا چھے زواب اسرالم دا آغی خوالا آغا جان با بالکل ٹک شی مشر کاکا انشاءاللہ اگورے آگو اس طرح کی مغڑا بولے کنا آغا جان بابا تاسو بٹک شے کنا مشر کاکا تاسو لا کال لا روان دے زما پون دا کور نہ پون دے ہلو بہروز چرتے تو پریشان ہوں
جان ته هارت اٹیک شوې دی ډاکټرانو ویچلې خطرې نه بار نه دی پلیز روحي ته دوا کوا پرون مخ په لور تور خور ته سپارو خپل لاسونو مې په دلو دلو خورې واړولې نن د پلار د غم زغملو همت ما کې نشته په پریشانۍ کې وړي خامن خپل خزه ولور هیره کې بیروز پرون نستا په فکر کې زو فارا سرګردان یو یو فون خو بده کړو زما په خیال کې نو روحي بخنه غواړم پاره ته وه چې د خپل نیکه د پاره دعا کوي په سینه کې زما زړه روز تر روز دوړي کی روحي جان غم بس برداشت نکړی شم که په هغه جان باندې سوشو نو زه به د هغه د غمه مړ شم بیروز ته کور ته واپس راشه فوراً کور ته واپس راشه هلو هلو بیروز هلو بیروز سوشو مشر کاکا ستاسو د کور نه فون وو د روحي پونو خو بیټری ډډ شوه راکئ مال راکئ زه به چارج ته ولګوم شکریا بچیا ماما بابا سوی هیڅ نه فون بند کو زما خبره لا پوره نه و فون بند کو زه ورته فون کوم پری دې ضرورت نشته نمبر آفته ده هاگوی بیٹری بیلو شوی پریشانی که با تهیرو موبایل چارج کول سو پریشانی در شروع کالو مڑا خلق که پریشتی آمدشی نمونگ تا سفرک بروزی خودی خبر چی سر درامی براوانی یلتا ساده بابا خو لحجه بدل شوا آغا جان سوهیب ممده دخلی نواتا لکه درور و پلار نسیوا اڑو سشتا نا ما خو پریدا ستا تا پوسو منک آغا بابا با پریشانه وی ماما پرون درور د مرگ په خبر ډیر غمجن شوه و پتام دا غزالمانو د کی بجنو خلکو ته مینی اثر شوه دی فرا نه ما خو بس دعا کوم چې سبا بابا زر واپس راشي پته نشه هغه کی برجن بوډا و ته سبقونه یادای مشر کاکا چھے نہ بچے زڑتا میں حس نہ کی گی مشر کاکا بیگانہ تا سنے سے خوڑ لی دی نہ دی اسکلی دی پلیز چھے خوز کے زما دا پارا گورے ماتا سنے سینڈویچ امرا وڑے دے آغا جان یوازے دی زو دا آغا خوال زما آغا جان خوال زو ورزم تا سو چھے اس کے او بیا لگ سات دا پار استر کے پٹی کئی آرام ہو کئی پلیز شکریہ بچے سینڈویچ ہم واخلے بس بچے سوشو مشر کاکا مشر کاکا جی زوہب درتا ویلو چستا مشر کاکا جی جی زما ذکر بے کوتا سٹولو سرا بابا جان بما سرا و زرمینی سرا اکثر ستا سو خبری کولی
ستاسو د ذکر نه بغیر به د هغوی هیڅ خبره نه پوره کېده. هغوی به چې کله د خپل ماشومتوب څخه کیسه اوروله نو تاسو به ډیر یادولې. تب هم سوچ کے چی زمون دا پلاری ہو داسے مشرور دے چی آغا بچون کی زمون گاڑو چرتا تا پوسنا دیکھلے چرتا منا ما داسے اس کلے سوچنا دیکھلے سوشو مشر کاکا زما سے خبر بدو لگی دا پتا سو نہ زما بچے تا تا چا اگورم ظلمی خوش آئے لشی تو بالکل دا زوہب پشانتے دا غب پشانتے دا ہر چا خیال ساتھ لو والا فکر کولو والا ورونه دا سی درته سما خیال دی چې ته د خپل نیکه څومره فکر کې د خپلې مور د خپلې خور خیال ساتې کوم چې موږ نه همیشه د پاره جدا شو د غم تا سره احساس دی او تا هغه ټول غمونه په خپل سینه کې دفن کړی دی د ځان سره تړلې د هر رشتے تا سره خم دی خو زما بچی ته به د چا پسې نه سرک دی جاړی به زما خو هغه رور خو ستا خو پلار و کنه راځه بچی راځه زما سینې ته جوښه ګوره بچی زم ستا د پلار په شان یم او جار بچے او جار تما تا دیر گرانی ولی تزما تا زر ٹوٹا ہی ما تا پتا کی زویب کاری ستادا بدن تا زویب خوشبو رازی زتا سر ایم بچے تا سر ستادا پلار پشانتے بابا جان به موږ داسې پرېږدي او لاړ به شي موږ خو داسې سوچ هم نه و کړی هغه تېرو ورځو کې څومره خوشحاله و هغه بالکل هم بیمار نه و زمام یقین ناراضی بچے چی زوہب با مونہ ٹھوکو ٹھوکو کی لارشی کم آتا دا پتا بھی پاکی ریزل چی ماں سرا ملاوی دولار آگئی او مالے غالا راکلاگ نو ماں با چرتا نوے پریخے ماں با چرتا دا زان سرا پٹکڑے بھی زوہب صرف زما رور نو زما ہر سو شکریہ بچے آغا جان آغا جان اس پاسے آغا جان سنا سا اخرے ہیں
بسم الله. تاسو بس خوره سوپ ده روجی دی. سنا سخو بخوره آقا جان، ضروری ده، د دوای وخت دی. ضروری؟ ضروری خو مالا صاحبم دی که ما چرې ژوندي لیدل غواړې نو صاحب راوله شرطه نه داسې شیوي دي شرطه چې بوډا پلار مانا واد واغستہ تفنو کو مو واپس تیرو گوڑ ماں ویچی آغا جان لن سبح کار دیر آن میں نچکی گی دروہ غیراتا وی اخو ستالت تکلیف تدا ہے کیوں بس آغا جان بس دا سوچونه مکره دا ستاسو پارخانه دا سوشو آقا جان مشر کاکا آقا جان گوره پلیز دا سمکوه آقا جان گوره ستاسو طبیعت پا خراب شی گوره ستاسو انجو پلاستی شوی ده تاسو بلکل نارملو سه آقا جان پلیز زمان ده پارا آقا جان پلیز مجھڑ پارا تم رغلی ولی انزا دیرا پریشان ہے امویز پتا نیشتا انزا مونگا دم رخ کلی فیملی پا دیکھ کے دم را دیرا ٹینشنز ولی دی اول دا بابا ٹینشن وو آوس دا ماما بیہیویر ام دم راجی بشو تو پلیز پریشان کی گا ماں ترور بس اور ایموشنل کی گی او ستا پاپا سے وڑو کے معشوم خونے دے خپلی فیملی لیتا لے دے رابشی آغا خو فیملی خوی مونگیو کنا زاو ماما فارا دا غرور مر شوے دے دا سو دمر وڑا خبر خونے دا خیر تا دی خپل موڈ ٹک کا او تیاریو کا زتا او ترور پاس راغ لیم ڈینر بم یوزے کا او بیگالا بیا مویم کورو ٹک دا السلام علیکم وعلیکم السلام آغا جان نشتا دی دا آغا یو سو ٹیسٹو نا کولو آغا لے بوتا لی دی یوازی نا ولی ور سرا دی
تاسو لکسا دل تکینه اغیب اوس راشی سو چه او با تاسو لرو غوارم نه تانکیو بخنه غوارم ما تاسو اونه پیجنده زه لیلا ایم لیلا عبدالرحمن ستاد انکل فیروز لور لیلا تو بخنه غوارم دومره مو ده پس ما تا اونه پیجنده سنگه ای تو زخیم تو ٹیکیه بس ٹیکیم بس ٹیکیه ما خواهوری دلیو تا دیر خوشحاله پخپل جوند کی خیر تالا خوشحاله اسی دل پکار دی طولو لا خوشحاله اسی دل پکار دی هر چالا صرف ده خپل خوشحاله غم کول پکار دی ده چا پروام ندی کول پکار هم دا غشان انسان خوشحاله ای آغا جان خود خبر کل رازی زورزم لیلا ستا پر وی یکی زما دا فار الزام و خفگان ولی دی سونا چه ما تا یاد دی نو دنن نمخ که زمون پا جون که یو پیر ملاقات شویم حویله کی هاگا وقت پا حویله کی نور هم دیر سه شویم هاگا خلق چه کم خود غرزو هاگوی دیر خوشالیو گتلی او هاگا چاچه دا نورو خوشالو پروا اکڑلا هاگوی پا نصیب که صرف غمو رسیدو خلی لازستا پا خبرو بلکل نپویگما که مناسبه گانه نو لکسات که نو چه سوی نو سپا او آیا تاکه ار اختیار دو توانشتا در اختیار دو حوصله لریتا ها غرور دا چاچی تنن ویر که لگی آئی ها غرور ستا دلاسا پا زڑ سوره سوره دا دی دنیا نلارو داور دیشی تا آغا جان ها هر سچ نماتا چرتا زو حب ویلی دی او نره تا پا دمرا روزو کی تاسو وی دا هر سماتا پتا اولگی دا آغا جان آغا جان زدا غوارم چه پا دی افتا که سوا خوخ کو دا ولیو دا فارا دا دوانو نکاو تلو سو ولی او دا فارا نکا که دا بابا جان سر سر ستاسو دا آغا جان دا ارمان وینو نو ما تا پا دی رشته هی سید راز نیشتا ستان استا یو قیمتی سیز غخت غوالم ولی غوالم زما جواب انکار دی ستا دا دی رشته دا پارا ها کولشی پلیز ارجومن صرف دا زویب دا خاطره یار من آه